بسم الله الرحمن الرحيم. والله تعالى خالق لأفعال العباد من الكفر والإيمان والطاعة والعصيان. دا یو بله مسله ده زمونږ او د معتزلو اختلافي. بنده نه چې کوم افعال صادریږي هغه که کفر یو که ایمانی او که طاعت یو که عصیانی، د دې خالق بنده دی او که الله دی. زمونږ د اهل سنت والجماعت مسلک دا دی چې د بندګانو د افعال اختیاریو خالق الله دی، او معتزله وایي چې د بندګانو د افعال اختیاریو خالق پخپله بندګان دي، چونکې دا د عقایدو کتاب دی نو خپل عقیده پکې بیانوي. والله تعالی، الله تعالی خالق لافعال العباد، خالق دی د ټولو کارونو د بندګانو. دا کارونه د بندګانو کې اختیاري دي او که اضطراري دي. بنده نه دوه قسمه افعال صادریږي، یو اختیاري دي او بل اضطراري دي، غیر اختیاري. د دواړو افعالو خالق الله دی. من الکفر چې د افعال د عبادو عبارت دي د کفر او د ایمان نه، او د طاعت او د عصیان نه. دې کې اشاره کوي تعمیم ته، که بنده ښه کارونه کوي او که بد کارونه کوي، د ښو او د بدو ټولو خالق الله دی. لا داسې نه ده کما زعمت المعتزله، لکه څنګه چې معتزله ګمان کړی چې ان العبد خالق لافعاله، بنده خالق د خپلو کارونو دی. په معتزلو کې متقدمین معتزله چو هغوی به بنده ته خالق نه ویلی، ځکه خدای ته خالق وای بنده ته به نه ویلی، موجد او مخترع به ورته ویلی. خپل کارونه پیدا کوي خلق کوي خو خالق به ورته نه ویلی. او وروسته چې کوم معتزله راله هغوی پوه شو چې مخترع، موجد او خالق یوه معنا ده، نو بندګانو ته به خالق هم ویلی، ځکه خپل کارونه پیدا کوي نو خالقین هم شو. وقد كانت الاوائل منهم، په تحقیق سره و اولنی د دې معتزلهونه، یتحاشون ځانونه به ساتل عن اطلاق لفظ الخالق، د اطلاق د لفظ د خالق نه په عبد، ویکتفون اکتفا به کوله بلفظ الموجد والمخترع، په لفظ د موجد او مخترع سره. دا بنده ایجاد کوونکی د خپل پیل دی، مخترع د خپل پیل دی. ونحو ذلك لکه مبدع او محدث. وحين رأى الجبائي واتباعه، جبائي او د اتباعو چې کله ولیده ان معنى الكل واحد، چې د ټولو معنا یوه ده، د خالق او د موجد او د مخترع. وهو هغه معنا اداره چې مخرج د عدم نه وجود ته. تجاسروا، دوی بهادری وکړه، جرأت یې وکړو على اطلاق لفظ الخالق، په اطلاق د لفظ د خالق. بنده ته خالق هم ویلی چې موجد او مخترع شنو خالق هم شکن. منګه وایو چې د بنده د ټولو افعالو خالق الله دی. زمونږ دلیل څه دی؟ احتج اهل الحق بوجوه، دلیل نیول اهل حق په یو څو وجوه سره، یو څو طریقو سره.
اول عقلی دلیل دی. خلاصه د دې عقلی دلیل دا ده کچره بنده خالق د خپل افعال د پاره شي نو دی به عالم شي په تفاصیل د دې افعالو، لیکن تالی باطل دی مقدم مثل. کچره بنده د خپل پیل خالق شي نو د خپل پیل په ټول تفصیل به پوي، لیکن د خپل پیل په ټول تفصیل نه دی پوي نو خالق هم نه دی. ملازمه پکې دا ده چې خالق وي د کم شي نو دغه شي په ټولو پرزو به خبرې کنه. چا چې ګاډی جوړ کړی دی نو د ګاډي ټولې پرزې ورته معلومې دي کنه، او چا چې رکشه جوړه کړې ده د رکشې ټولې پرزې او ټول اندامونه ورته معلوم دي. او الله زمون خالق دی، زمونږ ټول اندرونی او بیرونی حالت ورته معلوم دی. نو که بنده د خپل پیل خالق شي نو د خپل پیل ټول تفاصیل به ورته معلومي، او حال دا دی چې بنده ته د خپل پیل ټول تفاصیل نه دي معلوم. څه دلیل دی چې بنده ته د خپل پیل ټول تفاصیل نه دي معلوم؟ دلیل دا دی چې بنده د یو ځای نه حرکت کوي بل ځای ته، نو دا حرکت د بنده پیل شه. مونږ وایو د دې حرکت خالق الله دی، معتزله وایي د دې حرکت خالق بنده دی. نو مونږ وایو که بنده خالق وی نو د دې حرکت په ټولو تفاصیلو به بنده پوی وی، لیکن د حرکت په ټولو تفاصیلو بنده نه دی. بخشو پورې بنده لاړ شي هلته ته تپوس وکړه چې څو قدمونه دې راخیستي، نه دي ورته معلوم. ښه که چېرې شمېرلي نو بیا ته تپوس وکړه چې واړه قدمونه پکې څومره او غټ پکې څومره. ښه بیا ته تپوس وکړه چې دې قدمونو کې د دننه څومره اندامونه څومره رګونه خوځېدلي دي، پلې پکې څنګه وخوځېدلې، د غوښې بوټۍ پکې څنګه وخوځېدلې. دا تفاصیل ورته ټول معلوم دي؟ نه دي معلوم. نو معلومه شوه چې دی خالق نه دی. الاول اول دلیل دا دی ان العبد لو کان خالقا، بنده که چرې خالق وی لافعاله د خپلو کارونو، لکان عالما بتفاصیلها، دی به پوی وی په تفاصیلو د دې خپلو کارونو. ضرورت ځکه دا بدیهي ده ان ایجاد الشی، پیدا کول د یو شی په قدرت والاختیار، اختیار سره، لا یکون نه کیږي الا کذالک، مگر دغه شان چې په تفاصیل به سړی خبر. واللازم باطل، لازم باطل دی چې په تفاصیل نه دی خبر. فان المشي من موضعين الى موضعين، ځکه تلل د یو ځای نه بل ځای ته قد یشتمل، په تحقیق سره دا مشتمل دی په سکنات و متخللو، په منځ کې چې ته ځې د یو ځای نه یو قدمونه هم پکې راغلي دي او د دو قدمونو په منځ کې پکې سکتم راغلی ده، سکنات. یو قدم چې سړی واخلي دا بل بدل ته کېږي خو لږ شانې ودرېږي، نو قدمونه به معلومي سړي ته ورته وایي ودرېدلی پکې څوک کرتی دی منځ کې. لکه حرکات پکې ګڼ دي نو تخلل د سکنات هم بین الحرکات پکې شته. والا حرکات، او دا مشي مشتمل ده په حرکتونو، بعضې اسرع دي بعضها ابطا، بعضې سست دي. ولا شعور للماشي، او ماشي ته په دې شعور نشته بېځارې هلکه پې پوه شي. او چې بیا سړی د چا نه تښتي یا د زمري نه تښتي او زمری ورپسې رامنډه کي او دې زمری چېرته وګوري او دې تښتي، او بیا چې ښه وتښتېد او بیا دې تپوس وکړي چې څو قدمونه دې اخیستي، بیا ورته معلوم وي. یا د ځان نم نه خبر، نو قدمونه خو لرې خبره ده. هلکه پې پوه شي کله منډه کړې ده که د ویرې منډه خو ډېره ښه یي که نه ډېره تیزه یي، هلکه پې پوه شي. او بیا وایي د نر یا ترپي او یا خرپي. ترپ څه ته وایي؟ تیختې ته. او خرپ ګزار ته وایي چې ګزار نشي کولی، بیا دې ته هم نر وایي چې وتښت. تیختم بیا نیمه بهادري ده، پوره خو نه ده که نیمه ده،
خو چې څوک دې ونه ګوري سړی چې د ښځې نه تښتېدلی و او لاره کې میلمه کوڅه کې ورته راغلی و نو دی خو ډېر خجالت دی نو دې میلمه ته وایي ښځې له ګوره او زمونږ ګېرېدو له ګوره مولان باشد کې چپ نشوت کا محمد عمر خو ځکه واده م نه کوي که نه دا قیسې پکې شته او د ده منډه خو به هم سمه منډه یې قدمونه ډېر غټ دي که نه په 2 ګامه به لرې ځای ته رسېدلی دا 3 څیزونه په منډه ډېر بد ښکاري څوک ملا په منډه ډېر بد ښکاري او ښځه په منډه ډېره بده ښکاري او میخه تاسو یقین وکئ ملا چې منډه وي د ملا منډه م لیدلې ده نه م ده لیدلې هسې لګیا یې چېرته م لیدلې ملا منډه چا لیدلې ده چېرته نه ورزش نه کنه چې تېښته چې پټکۍ والی د پټکي ملا منډه چا لیدلې ده ها چېرته سیو دا منډه د ملا دی خدای د منډې نه وساتي خو چې وهي نو ډېره بده ښکاري هلکه تاسو به پوه شئ کې ولا شعور للماشی بذالک او ماشی تلم کی ته په دې هیڅ شعور نشته اوس کته وایي چې علم په ورته شته په دا ذهول دی ذهول غفلت یې کړی دی ورته متوجي شي علم په شته دی وی ولیس هذا ذهولا عن علم دا ذهول د علم د غفلت د علم نه دی بل لو سئلک د در تپوس شي لم يعلم دی نه پوي وهذا دا خبره خو مې درته بیا ساري اپاري په ښکاره کارونو د بنده کې وکړه چې به دې نه دی خبر واما اذا تأملت في حرکت اعضائی او که ته سوچ وکړې په خوځېدلو د اندامونو د ده په المشي په مشي کې چې پتلو کې د څومره اندامونه خوځېدلي دي هلکه په پتلو کې سړی خوځېږي که نه لاسونه هم خوځېږي خپې هر څه بدن خوځېږي والاخذ والبطش او په نیولو کې والبطش او په ګیرولو کې ونحو ذلک وما هغه څه یحتاج الی چې دی ورته محتاج دی من تحریک العضلات چې د غوښې بوټی دی خوځېږي وتمدید الاعصاب اعصاب یې اوږده کېږي لکه دا پلي نه دي دا پلي اوږدې شي دا خو پرته ده دلته پله که نه چې لاس داسې کې نو خو اوږدېږي پې پوه نه شئ دلته پلي دي که نه چې خوله وازه کې نو پلي اوږدې شي پې پوه شئ دا پوزې سوري څنګه واړه واړه دي چې د پوزې اپریشن درته ډاکټر کوي دی غوټ سوری ته جوړ کړي تاسو یقین وکړئ چې داسې ما نه ده لیدلی خو یو چا راته ویلی یو چا اپریشن وایي زه ورسره وم د پوزې وایي د پوزې نه یو شی جوړ کړو نو وایي که لیدلی دی وایي نو زړه به دې تور شوی تاسو یقین وکړئ چې داسې دا اعصاب دغه شي دا اعصاب پلو ته وایي ونحو ذالک فالامر اظهر نو بیا خبره ښکاره ده نو دا یو دلیل شه چې د بنده د افعالو خالق څوک دی الله تعالی دی بنده نه دی ځکه بنده د څه نه خبر نه دی هلکه پې پوه شئ الثاني دویم النصوص الوارده فی ذلک هغه آیاتونه چې وارد دي په دې باب کې چې د خدای د افعالو خالق څوک دی دے دے هلکه پې پوه شئ که پې پوه ما ته وګورئ دا تبلیغیان وایي خدای هر څه کوي بنده یې سم نشي کولی او دا پیران میران چې کوم دي دا که تاسو چا نه اورېدلي دا سیفیان پې رد کوي او دا جبریه دي هلکه جبریه ورته وایي که نه وایي تاسو چېرته اورېدلي دي دا مرداران ورته جبریه وایي د تبلیغیانو ټولې خبرې صحیح دي خو دا یې ډېره صحیح ده
چې خدای نه د کېدو یقین او د مخلوق نه د نه کېدو یقین. خدای هر څه کوي، بنده اسم نشي کولی. دا خبره ډیره صحیح ده. د اهل سنت والجماعت عقیده ده چې خدای هر څه پیدا کوي، بنده اسم نشي پیدا کولی. دا خبره ده. او چې هغوی بندم بعضې چیزونه پیدا کوي، نو دا خو د معتزله خپل مسلک شکل کوي نه. د تبلیغانو مقصد دا دی چې الله تعالی هر څه کوي، یعنی الله کاسب دی او بنده اسم نه کوي، بنده کاسب نه دی. نو دا خو د جبریه عقیده، تبلیغانو خو دا مقصد نه دی. ولې؟ چې بنده اسم نشي کولی، معنا اس کسب نشي کولی. بنده دا تبلیغان ځان سره بسترې ګرځي که نه ګرځي؟ دا د دې دلیل دی چې د تبلیغیانو مقصد نفع د کسب نه ده. که مقصد نفع د کسب وي نو بسترې ولې ګرځي؟ هغه نصوص چې وارد دی په دې کې، لکه دا قول د الله تعالی، الله وایي والله خلقکم وما تعملون. الله تاسو پیدا کړی یې، وما هغه څه پیدا کړي، تعملون چې تاسو کوئ. خبره خلاصه شوه. الکه دی وما تعملون کې کما ماده، وما تعملون کې کما ماده. دې کې دوه احتمال دي، یا دا ما مصدریه ده او یا کما ماده ما موصوله ده. کما مصدریه شي نو بیا په وما تعملون معنا داسې شي وعملکم، والله خلقکم وعملکم. الله تاسو پیدا کړي، تاسو عمل پیدا کړي. او کما موصوله شي، کما څه شي؟ موصوله شي، نو بیا به داسې شي والله خلقکم وما تعملونه. الله تاسو پیدا کړی او تاسو چې هغه څه چې تاسو کوئ هغه هم خدای پیدا کړی. والله خلقکم والذی تعملونه. ځکه تعملونه به صله د ماشي، او قاعده دا چې صله کې عائد ضمیر پکاري چې راجعي موصول تک. نو کچره موصوله شي حذف به پکې راشي، که مصدریه شي حذف به پکې نه راځي. نو حذف عدم الحذف اولاد د حذف نه، لہذا مصدریه کېدل اولاد د موصوله کېدو. الکه په پوه شئ. ای عملکم، عملکم به معنا الشی علی انما مصدریه، او مصدریه خدع لئلا يحتاج الى حذف الضمير، چې احتیاج را نشي حذف د ضمیر ته. او معمولکم، یا به معمول مراد شي والله خلقکم وما تعملون. هغه څه چې تاسو کوئ د وما تعملونه نه به مراد معمول شي، على ان ما موصوله چې ما موصوله شي. الکه چې ما موصوله شو د تعملون نه یو به کې حذف راشي، بل د تعملون د عمل نه به معمول مراد شي. اوس اعتراض ده چې د عمل نه معمول مراد شي. یلکه ما ته وګورئ، ما ته وګورئ، معمول هغه کار ته وایي چې کوم تا وکړو. لکه کټ دې جوړ کو یا پوزه دې جوړ کو، دې کټ جوړولو ته معمول وایي. کټل ته پروت دی، دا چا جوړ کړی؟ پلان کې. دا پلان کې معمول دی، کارکردګي ده. نو بیا به اعتراض دی چې کما موصوله شي نو معنا به داسې والله خلقکم ومعمولکم. خدای تاسو پیدا کړی او تاسو معمول پیدا کړی دی، چې کټ پوزه تاسو جوړ کړی دا خدای پیدا کړی. نو مونږ او داس او کفر او عصیان دا خو پکې را نه لګا. اب چې دې افعال د عبادت وای، معمولات د عبادت پکې را ل افعال د عبادت خو پکې نه دي راغلي کړه. فکر تم خیال دې کنه دې نو دې جواب کې خلاصه د جواب دار په معمولاتو کې افعالم شامل دي. ګورئ ويشمل الافعال، شامل دي افعال ته. ولې؟ لأن اذا قلنا چې کله مونږ وایو چې افعال د عبادت مخلوق د الله دی یا د بنده، لم نرد بالفعل المعنى، مونږ د فعل معنا مصدری نه د مراد الذي هو الايجاد وايقاد، بل الحاصل بالمصدر مراد الذي چې متعلق د ایجاد او ایقاد دی. ان ما هغه سنشاهد چې مونږ ګورو چې حرکات او سکنات دي. مثلا الکه مونږ چې وایو چې فعل د عبادت مخلوق دی او کنه دی، معتزله وایي مخلوق دی، مونږ وایي نه دی مخلوق. مونږ د بنده مخلوق نه، د فعل نه معنا مصدری نه د مراد چې ایجاد او اختراع ده، بلکې د فعل نه حاصل بالمصدر مراد ده.
هغه څه چې موږ له په سترګو ښکاري. یعنې سړی ښکته او پورته شه په مانځه کې دقه ښکته او پورته کېدل تی مراد. د بنده پیل تی نه دی مراد معنا مصدري، ځکه معنا مصدري خو موږ له په نظر نه راځي که نه. د بنده مونځ کول دا معنا مصدري ده. دا موږ له په مونځ کول په نظر راځي، موږ له خو د هغه معمول په نظر راځي چې د هغه معمول دی چې ښکته پورته کېدل که نه. دا ښکته پورته کېدل معمول دی او پیل هم دی، نو افعال هم پکې شامل شي. هلکه پې پوه نه شئ. وللذهول عن هذه النقطه، او د دې وجې نه چا غفلت کړی د دې نقطې نه. قد یتوهم، کله وهم کېږي چې استدلال په آیت موقوف دی علی کون ما مصدریه شي. چا ویلی دي چې د آیت باندې به استدلال علی کوي چې ما مصدریه شي، چې ما موصوله شي، نو استدلال نه دی صحیح. نو چې موږ دا کومه نقطه بیان کړه چې د معمول کې افعالم داخل دي، نو که ما موصوله شي د آیت استدلال زمون کې دی شي. دا یو دلیل آیت نه. دویم دلیل فکر قولی تعالی لکه دا قول د الله تعالی خالق کل شیء، الله پیدا کون کې د هر شی دی. الله پیدا کون کې د هر شی دی. نو او پیل د عبد شی دی، یا لکه داسې وایي فعل العبد شیء، فعل د عبد شی دی. والله خالق کل شیء، الله خالق د هر چیز دی. نو فالله خالق فعل العبد، الله خالق د فعل د عبد هم دی. خبر خلاص شو. ګورئ والله خالق کل شیء ممکنن. دا ممکنن ته په اعتراض ده چې شی شه، نو شی کې خو ممتنع داخل دی، واجب هم پکې داخل دی. الله خالق د واجب هم دی، حال دا رسید واجب خالق خو نه دی. دې جواب کوي چې د شی نه مراد ممکن دی. شی نه مراد شی دی الله خالق د هر مو بدلالت لقب بدلالت العقل سره، ځکه خالق اضافت ورته شوی دی او د خلق تعلق د خلق د چا سره راځي؟ د ممکن سره راځي، د ممتنع د واجب سره نه راځي. وفعل العبد شیء، فعل د عبد شی دی. الله خالق د هر شی دی، د فعل د عبد خالق. دریم دلیل وقولی تعالی لکه دا قول د الله تعالی افمن یخلق کمن لا یخلق، آیا هغه څوک چې پیدا کول کوي کمن دغه چا په شان دی لا یخلق چې پیدا کول نه کوي. الله بوتان یادوي چې د بوتانو عبادت مه کوئ، ځکه خدای پیدا کول کوي او بوتان پیدا کول نه کوي. هغه څوک چې پیدا کول کوي دغه چا په شان دی چې پیدا کول نه کوي؟ نه، چې څوک پیدا کول کوي هغه مستحق د عبادت دی، چې څوک پیدا کول نه کوي هغه مستحق دی. دا په مقام د مدح کې وایي، او په مقام د مدح کې خلق هغه صفت بیانوي چې هغه د پورې خاص، نو خلق د خدای پورې خاص دی. په مقام التمدح بالخالقیت، دا په مقام د مدح کې بالخالقیت وي. وکونها کېدل د دې خالقیت چې منات د استحقاق د عبادت لپاره دی، مدار د استحقاق د عبادت لپاره دی. پوه شئ بس.